چې زما رازق الله دې مال براکي اگر چې کاروبار بم کې مهنت پکې مشقت پکې خو عقیده به دې دی چې یاره مال رزق هغه الله راکي مجال شته که ذره برتا باندې د رزق تنګي راشي او یا پریشانی راشي مونږ خو بیماران شو رزق بیماران کړي بیګاله به څه خورم سبا به څه خورم په دې غم کې یو بیماران شو ژوندم خراب شو لاړ شه دکان ته دکان کې کېنه بس د الله په ذات باور وکړه دغه دغه حرکت دی دغه دغه مهنت دی ته کېنه زه پټي ته لاړ شه او پټي کې لاس پې وخوځوه دکان ته لاړ شه هلته لاس پې وخوځوه خپل کاروبار له لاړ شه هلته وخوځه بس نور د دغې نه تمه مه کوه چې زما خدای دا دکان دی زما خدای دا پټی دی زما خدای دا نوکري ده نه دا ټول څیزونه رازق دغه نه دی رازق الله دی الله به تعالی رزق درکوي وما من دابة فی الارض الا الله وی دا 2 سبقه ما یاد کړي دي ډېر قیمتي سبقونه دي که دا مونږ یاد کړل چې مونږ ټول رونه یو انما المسلمون اخوة بس امن راغې دې سره خوشحالي راله دې سره جګړې ختمې شوې او چې دا وایو چې رازق مې الله دی وما من دابة بس دا رزق مسله الله حل کړه په قلار بناس یو الله براله فراخ رزق راکوي دونه منډې ترړې به نه و نو عزتمندو دا مې وی چې دا میاشت د مواسات میاشت ده د غمخوارۍ میاشت را روانه ده چې په دې کې مونږ غریبانانو سره او غریب د غریب قدر وکړو غریب ته په درنه سترګه باندې وګورو که دا غریب نه وي زما زکات په چا قبلو فرض زکات دا خو به بیا ما سره پروت و دا فریضه خو نه ادا کېده د دې فریضې ادا کولو دپاره به زه کم ځای کې بیا ګرځېدم الحمدلله چې غریب شته چې زما زکات قبول کړي الحمدلله چې غریب شته زه صدقه کوم او نږدې را سره میلو شي زما په کور کې زما رور دی زما خور ده زما ګاونډي دی زما رشته دار دی بار وتلم ورپسې نشته غریب د الله یو نعمت وګرځو احسان یې وګڼو چې یاره شکر دی چې ما سره غریب شته نو د غریب ته سپکو نه ګورو او غریب چې دی قدر او احترام وکړو فقراو پیغمبر علیه السلام ته یو وفد راولېږه چې پیغمبر علیه السلام ته ووایي چې مونږ خو نه زکات ورکولی شو نه حج کولی شو نه صدقې کولی شو نه جهاد لتلی شو مالدارو ټولې ګټې وکړې او مونږ غریبانان دقسې لاس په لاس خپه ناست یو مونږ خو هېڅ ګټه ونه کړه اخرت پیغمبر علیه السلام هغه صحابي ته وی غریبانانو ته لاړ شه او زما سلام ورته ووایه څونه غټه خبره ده غریبانانو ته زما سلام وایه پیغمبر علیه السلام یو مزدور ولید مزدور ستړي مشي ورسره وکړل د الله داسې کلک و د مزدورۍ د وجې نه پیغمبر علیه السلام راواغېشتل او ښکل یې کړل چې په دې او وی فرمایل الکاسب حبیب الله کسب کوونکي مزدوري کوونکي د الله دوست دی د الله د دوست لاسونه یې ښکل کړل خلکو به د پیغمبر لاسونه ښکلول پیغمبر د مزدور لاسونه ښکل کړي د مزدور دومره لوی مقام دی پیغمبر علیه السلام هغه صحابي ته ویلاړ شو غریبانانو ته ووایه چې الله پاک تاسو له ډېر لوی مقام درکړی دی تاسو باندې د آخرت په ورځ 3 احسانات الله کړي دي چې هغه په مالدارو باندې نه دي کړي یوه خدا چې تاسو په دې خپل غریبۍ باندې صبر وکړئ 1500 کاله به مخکې نیمه ورځ د آخرت نیمه ورځ 1500 کاله ده 1500 کاله به تاسو د مالدارو نه مخکې جنت ته ځئ حضرت سلیمان علیه السلام پیغمبر دی بادشاه او مالدار او دی غوښتې وه غریب به د سلیمان علیه السلام نه مخکې جنت ته ځي دا څومره لویه مرتبه ده د غریب چې د یو پیغمبر نه مخکې جنت ته ځي دا د غریب له الله دا مقام ورکړی دی او دویم ورته ووایه د غریبانانو ته چې د سرو ملغلرو نه
خدای پاک بالخانی جوړی کړی دی په جنت کې او هغه بالخانی هغه د غریبانانو د پاره دي او هغه داسې دي لکه په دنیا کې لکه د اسمان د استوري دي چې د ځمکې نه ورته دا خلک ګوري او سترګې پې خوشحالیږي دقسې جنتیان به هغې بالخانو ته ګوري او خوشحالیږي به د ستورو په شان به هغه بالخانې به د چای هغه به د دې لاندې خلکو نه وي د دې مالدارو به نه وي هغه به صرف د غریبانانو دپاره دا لوی مقام دی الله غریبو له ورکړی دی او بل پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل وی دا مالدار هم د الله ذکر کوي سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر دا ذکر کوي او غریبانان هم دا ذکر کوي کم ثواب چې الله په دغه سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر په ذکر او اذکار باندې غریب لکم اجرونه ورکوي هغه مالدار له نه ورکوي څونه غټه خبره ده هغوی د پیسې تقسیموي او ته سبحان الله وایه ستا هغه سبحان الله د هغه د زرګونو د لکونو تقسیمولو نه بهتره دا غریبو له الله دا مقام ورکړی دی د معاشره کې موږ سره غریب خلک دي وګورو زمونږ په کورونو کې زمونږ رور دی زمونږ خور ده زمونږ ترور ده رشتہ دار دي بار موزه غریبانان رشتہ دار هغې باندې الله ډېر اجر ورکوي په دې روژه کې بل چا کره روژه ماتې مه لیږې هېڅ حاجت نشته بل ځای ته لیږلو ته حق خپل رور له روژه ماتې ورکه هغه خپلې خور له روژه ماتې ورکه د هغې ډېر اجر او ثواب دی نام نمود پرېږدی چې کله یو پسې لیږي او کله بل پسې لیږي نه هېڅ حاجت نشته د ګاونډي هېڅ حاجت نشته په کور کې رور او خور غریبانان دي نږدې تا سره غون روژه ماتې ورکه هغوی له هم د رشته دارۍ ثواب شو او یو د غریبۍ هم ثواب شو لږه جذبه زړه کې پیدا کړو پیغمبر علیه الصلاة والسلام وایي هي شهر المواسات دا د غمخوارۍ میاشت ده نو غمخواري وکړو چا سره وکړو رونو خویندو سره وکړو عزتمندو د کوره بارونه باسو بس هېڅ حاجت نشته بار بیګاله به هلال کمیټي میاشت ګوري که میاشت وکتې شوه اعلان به وکړي سبا به روژه وي که ونه کتې شوه بله ورځ له خو بیا خود به خود روژه ده بعضې خلک دا چغې وی یوه مو خوړه یوه هم زیاته ونیوه اوس په ځان باندې د ګناه اعتراف کول چې مونږ یوه روژه خوړلې ده ګورئ پیغمبر علیه الصلاة والسلام ته یو زنانه راله یا رسول الله ما زنا کړې ده ما پاکه که په ځان یې اقرار د ګناه وکړه په ځان اوس د هغې سزا څه وه د زنا سزا قرآن بیان کړې د حد هغه چې دی نو رجم دی څه مطلب یا رسول الله ما پاکه که نو پاکه دا مطلب چې ما رجم که پیغمبر علیه الصلاة والسلام رجم کړه په ځان یې اقرار وکړه د هغې دغومره سزا وه د هغې ګناه که یو سړي په ځان باندې دا اقرار وکړه چې ما خو یوه خوړلې ده نو د دې یوې روژې د خوراک چې څومره سزا ده دا به خدای پاک اگر چې دنیا کې خو څوک سزا ورکولو والا نشته آخرت کې به الله دله دقمره سزا ورکوي د یوې روژې د خوراک چې څومره سزا ده ځکه د په خپله په ځان اقرار وکړه چې په خپله اقرار دی وکړه بس ګناهګار شوي دقمره سزا به د قیامت په ورځ الله درکوي اگر چې روژه دې نه ده خوړلې خو اقرار دې کړی دی سزا به الله درکوي دا خبرې مه کوئ بالکل چې یا م یوه وخوړه یا م یوه زیاته ونیوه زمونږ د دې خبرو ذمهوار نه یو مکلف نه یو د دې دپاره خلک شته بس هغه مقرر دي او هغوی به مونږ له میاشم ګوري او د هغوی دغه ذمهواري ده او ټوله ذمهواري د هغوی په سر ده هېڅ حاجت نشته چې څوک ووایي یو م زیاته ونیوه او یو م کم ونیوه بس مونږ به حکم چې څه راشي بس د هغې تابعداري به کوو بل په روژه کې لنډې شپې دي ډېر خلک په روژه ماتیو کې پښمنۍ به نه کوي ناراسته خلک دي بعضې خوبونه کوي پښمنۍ وفي السحور برکتون پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمای د پښمنۍ په روټۍ کې ډېر خیر او برکت دی نو برکت دغه دی الله بدله صحت پې درکوي بیماری به دې په خدای پاک ختمي کړي وګوره برکت دی ته وایي نو چې بیماری دې په خدای پاک ختموي نو خلک د شپې نه راپاسي دا دوایانې نه اچوي نو به دوایانو نه به دې الله خلاص کړي
نو په پښمنۍ کې برکت دی خیر دی پکې نو پښمنۍ خامخا کوئ که یو ګیلاس اوبه دی ولې نه وي خیر دی څه ناسه خوراک لږ شانتې دی ولې نه وي خو چې پښمنۍ کې څه ناسه او پاسور خو به خامخا ځکه مونږ مسلمانان یو بس دا ډېر خوبونه مونږ وکړل ښه بس اوس په لږ شانتې د شپې شوګیره وکړو د شپې ختم دغسې چې دی نو د شپې تهجد له وپاسو پښمنۍ ته خامخا خلک پاسي نیمه ګنټه سړی مخکې پاسي او تهجد وکړي لوی اجرونه ثوابونه دي تهجد دا یوه میاشت بس د عبادت وکړو ډېر خوراکونه مو شو خوبونه مو شو هر څه وشو راځئ دا یوه میاشت کلکه ملا وتړو حضرت عایشه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي پیغمبر علیه السلام به ملا کلکه وتړله لنګ به یې کلک وتړه عبادت ته به یې ځان تیار کړ عبادت ته ځان تیار کو انشاءالله کلک عبادت کو د یوه میاشت کې الله باندې ځان وبخو بل انشاءالله زمونږ دی جماعت کې ختم به د تراو نو کومه ورځ باندې روژه ونیوې شوه که سبا ونیوې شوه که بله ورځ نو په هغې شپه باندې په سبا باندې یعنی په هغه شپه چې روژه ونیوي شي نو په هغه بله شپه باندې زمونږ به د تراو ختم انشاءالله دلته شروع کیږي ټولو ملګرو ته درخواست حصه پکې واخلې تراو ختم هم ډېر ضروري دی تراویح چې مونږ نه پاتې نشي عباداتو خیال وساتو الله دې ما لم توفیق راکړي او الله دې تاسو لم توفیق درکړي خدای رحم او کرم را باندې وکړي خدای دا میاشت را باندې په خیر او عافیت سره تېره کړي خدای زمونږ پکې نصیبه وکړي خدای زمونږ پکې د عبادت نصیبه وکړي خدای مونږ له پکې صحتونه راکړي خدای زمونږ پریشانۍ پکې ختم کړي خدای ظالمانو مفسدانو په امان کې وساتي مردگان د اهل اسلام هم وبخي بیمارانو تم شفا ورکړي زمونږ د ټولو په حال باندې رحم وکړي صلی الله تعالی سنت کوي خدای مبارک